یقینا چې ډېر د خوشحالۍ مقام دی چې ستاسو په کلي کې یو داسې زلمی پیدا شو چې تاسو له دا موقع درکا ښاغلی ثاقب اورکزی صاحب ستاسو د پروګرام را جوړ کو نو په دې کلي کې دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې داسې څوک نه څوک را پیدا شي تاسو ته یو داسې ادبي ذوق ملګری را پیدا شي تاسو کې دا شعور پیدا کړي ډېر د خوشحالۍ خبره ده خبرې به ډېرې نه کوم شعرونه به وایم چې په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی او دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلق به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلق په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی څوک شته دی چې مې هر وخت په خیالونو کې اوسیږي څوک شته دی چې مې هر وخت په خیالونو کې اوسیږي څوک شته دی چې دا ژوند راله روښان ساتي قسم دی شډله پښتنه ده خو په دې ادا مې وجني شډله پښتنه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی او همزولو ته ویې په پښتون اشنا مین یم حجره رباب منګې خواږه یاران ساتي قسم دی او دا چا وی چې د بل شو نو د زړه نه به مې وځې سالار خو به تر مرګه ستا ارمان ساتي قسم دی دا یو غزل دی چې دلته مې ژوند کړی دی دلته مې سپرلی کړی دی ما په دې خاوره کې د مینې بزغلې کړی دی سیبه مینت کوم د کلي نه مې مو باسه لکه غلام مې ستا خدمت ته نیمې شپې کړی دی سیبه مینت کوم د کلي نه مې مو باسه لکه غلام مې ستا خدمت ته نیمې شپې کړی دی چې بسیلې شوه نو زمونږ د کور شړی به نه وه چې بسیلې شوه نو زمونږ د کور شړی به نه وه بلها موده مې پکې خوب بې دروازې کړی دی دغه جینۍ به لیونو ته ډېر پسپکه کته دغه جینۍ په خپله خوښه لیونې کړې دی الله دې خیر کې په اسمان کې بیا سرخي خوره شوه الله دې خیر کې په اسمان کې بیا سرخي خوره شوه چا لیوني د یار د غم اسویلې کړې دی چې ستا دیدن وکړم سالاره تا ته ډېر وګورم چې ستا دیدن وکړم سالاره تا ته ډېر وګورم ستاسو په کلي کې مې بیا مونځ د جمعې کړی دی په خپل زړګي مې ډېر ناکام کړی دی ما خو ټول عمر ستا سلام کړی دی چې دا شیخان په تسبو سه یادوي چې دا شیخان په تسبو سه یادوي ما خو په ذکر ستا مدام کړی دی هغه به نور وي چې ستا بد لټوي ما ستا صفت په هر مقام کړی دی سالاره تا هم د جانان په سنګل سوره د ژوند ډېر په آرام کړی دی د مینې اور را باندې بل تا ته څه پته ده د مینې اور را باندې بل تا ته څه پته ده جانانه سوې مې ګوګل تا ته څه پته ده په لوپټه کې تور اور بل لږ شان ځای ورکوه دلته هر یو په زړه کې غل تا ته څه پته ده دا چې غیبت ته چا په سر راته کوې رقیبه دغه سړی خو زما خپل تا ته څه پته ده زما په سر یې نن رقیب له دا جواب ورکوو هغه زما د لارې مل تا ته څه پته ده د انغری په لوګو تور جانان مې داسې ښکاري پروت په ایرو کې لکه ګل تا ته څه پته ده پتا مین خو په خوله باندې اظهار نه کوي سالار په چا پسې پاګل تا ته څه پته ده او دا مینان ناستې دي دپاره یو رومانوي غزل دی چې ځان چې سینګار کړي خواله راشي په ما ځان درنوي راته مسکی شي په خندا شي په ما ځان درنوي اوربل را خور په سپین رخسار کې وایي څنګه ښکارم صفت ته ځان کوي لګیا شي په ما ځان درنوي په ما مینه لیونې خو په ما سر ورکوي په ما مینه لیونې خو په ما سر ورکوي ما نه به څرنګه جدا شي په ما ځان درنوي ما ویلې زه به ورته جاړمه په چغو چغو هغه په خپله په ژړا شي په ما ځان درنوي سالار زما په مرض پوی دی څه ماشوم خو نه دی سالار زما په مرض پوی دی څه ماشوم خو نه دی راځه په خپله به پخلا شي په ما ځان درنوي
ډیره زیاته مننه ډیره مننه